proud of our nation. With the Afghan government. Ashraf Khan. سلام وقت بخیر د مخال پښتو خبری ټول کې تاسو زه عمران خوتاک هر کله کو د اقتصاد و تجارت د ودی او د بیوزلی د کمول په چور کې د افغان ولسمشر زنګړی استاد محمد یوسف غزنفر د کرونا وایرس لامل تیرش په نوښت په ترکیه کې ومر چې وروسته کابل ته د انتقال او د مراسمو تر سره کابل سره د بلخ ولایت مرکز مزار شریف کې خاور ته وسپارل شو. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د بارونی چور وزارت سرپرست محمد حنیف اتمر او د ملي مصالحې دالی شورا مشر عبدالعبدالله د ښاغلي غزنفر پر مړینه ژوره خواخوږي څرګنده کړه. جزئیات یې د لطف الله خاموش په رپورټ کې. ارواښاد غزنفر د اقتصادي او سوداګرۍ پراختیا او د بېوزلۍ کمولو په چارو کې د ولسمشر فوقالعاده استازی و چې تېره ورځ د کووېډ 19 ناروغۍ له کبله په ترکیه کې ومړ. ښاغلی غزنفر په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې د ولسمشر محمد اشرف غنی د ټیم مهم غړی و. دا ولسمشر د دفتر رئیس محمد شاکر کارګر چې په یادو مراسمو کې د افغان ولسمشر پیغام لست ارواښاد محمد یوسف غزنفر یې ولسی او ملي شخصیت یاد کړ او زیاته کړه چې تل یې د خپلو خلکو د خیر او کامیابۍ لپاره هڅې کولې. د هغه مړینه یې د هیواد او نظام لپاره لویه ضایه وبلله. شادروان مرحوم آقای غزنفر تلاش های زیاد و بیدری برای حل معضله سیاسی افغانستان و روند صلح نمود. ایشان همواره به عنوان یک شخصیت میانه رو، حیراندیش و تاثیرگذار برای همه ما بوده و خصوصا در توسعه اقتصاد و تجارت کشور نقش برازنده ای را ایفا نموده. په ورته وخت کې در واخاد غزنفر ورور له ټولو ګډونوالو مننه وکړه او ولسمشر ته یې د خپل ورور د پاتې چارو تر سره کولو په موخه ډاډ ورکړ. از جناب رئیس جمهور از ته قلب تشکری میکنیم و همچنان برای ملت افغانستان و برای رئیس جمهور ای وعده را میدیم که راه برادر عزیز ما ادامه دارد. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی په ولسمشرۍ ماڼۍ کې در واخاد غزنفر غیابی جنازه ترسره کړه او د هغه روح ته یې د دعا لاسونه لپاره کړل. ټاکل شوی د افغان حکومت لخوا د پاتې طالب بندیانو د برخلیک په اړه له پریکړې سره سم د یوې اونۍ په درشل کې بین افغاني خبرې پیل شي. ولسمشرۍ ماڼۍ تر دې مخکې ویلي و سبا یکشنبې به د طالبانو د بندیانو په اړه خپل دریز وروستۍ کړي. اخوا بیا د بارونیو چارو وزارت روانه اونۍ کې د سیمې په کچه د افغان سولې په تړاو د اجماع د رامنځته کولو په موخه د یو شمېر هیوادونو په ګډون د دریو ناستو ترسره کېدو خبر ورکوي. د دغو ناستو لومړی پړاو ټاکل شوی د دوشنبې په ورځ ترسره شي. بشپړ حال یې د منصور نیازي په رپورټ کې. ټاکل شوی د پاتې شاوخوا زرو تنو طالب بندیانو له خوشي کېدو سره افغان حکومت او طالبان د یوې اونۍ په درشل کې بین افغاني خبرې پیل کړې. ارګ ماڼۍ تر دې مخکې ویلي و چې سبا یک شنبې به د طالبانو د زندانیانو په اړه خپل دریز وروستۍ کړي. اوسمهال د بین افغاني خبرو برخلیک په داسې حال کې د زندانیانو له ازادېدو سره تړاو لري چې طالبانو خپل بریدونه پر افغان سرتیرو جاري ساتلي او په تاوتریخوالي کې کمښت نه دی راوستی. رهایی زندانیان ارتباط میگیرد به تعهداتی که در توافقنامه قطر صورت گرفته است، اما بعضی کاهش خشونت ها و یا تهدیدات امنیتی تا زمانی که گفتمان بین الافغانی صورت نگیرد این وضعیت کماکان ادامه پیدا میکند. د افغانانو ترمنځ د سولې خبرو ته له نږدې کېدو سره ناټو هم له طالب ډلې غوښتي څو د جګړو کچه راټیټه کړي. د طالبانو لخوا باید د تاوتریخوالي کچه راټیټه شي. اوسنی حالت د منلو وړ نه دی. دا چاره یعنې د تاوتریخوالي زیاتوالی کولی شي د بین الافغاني خبرو پر وړاندې خنډونه جوړ کړي. د سولې په چارو کې د دولت وزارت بیا د بین الافغاني خبرو لپاره د افغان پلاوي د بشپړ چمتووالي خبره کوي. د مذاکراتو د پیل بهیر بشپړ شوی او تیم په ښه انسجام سره په مذاکراتو کې د ګډون لپاره چمتو دی. د همغږۍ په برخه کې حکومت فعالانه کار کړی او له ښکېلو اړخونو هم د مذاکراتو د پیل لپاره د
د الزاماتو د چټکتیا وشتون کړي. له دې سره هم محل افغان بهرنیو چارو وزارت روانونه د سولې لپاره د سیمایز اجماع د رامنځته کولو په موخه د چین او پاکستان سربیره د یو شمیر نور هیوادونو په ګډون د دریو ناستو د جوړېدو خبر ورکوي. این مجالس از اهمیت خاص برای تقویت اجماع منطقه‌ای و جهانی برای روند مذاکرات صلح و پروسه صلح برخوردار هستند. در دا پداسی حال که د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازی زلمی خلیلزاد د بین افغانی خبرو د پیلېدو پر وړاندې د ځنډ له رامنځته کېدو خبرداری ورکړی. خلیلزاد ویلی دی چې په خبرو کې تاخیر به د سولې تخریبونکو ته فرصت ورکړي. د افغانستان د بشري حقونو خپلوا کمیسیون له طالبانو څخه غوښتي چې تاوتریخوالی راکم کړي. د دې کمیسیون مسؤلین خبرداری ورکوي که طالبان تاوتریخوالی پای ته ونه رسوي په افغانستان کې به د سولې راتګ ستونزمن شي. دوی ټینګار کوي چې له بین افغاني خبرو وړاندې باید دایمي اور بند وشي. د بشري حقونو خپلوا کمیسیون مشر له حکومت څخه هم غواړي چې د ملکي کسانو په ځانګړې توګه د دې کمیسیون د وژل شوو کسانو عاملین دې په نښه او د قانون منګلو ته دې وسپاري. د افغانستان بشری حقونو خپلوا کمیسیون په هیواد کې د تاوتریخوالي زیاتېدل د منلو وړ نه ګڼي وایي ژر تر ژره د تاوتریخوالي ته د پای ټکی کېښودل شي. د دې کمیسیون مسؤلین خبرداری ورکوي چې د طالبانو له لورې د تاوتریخوالي دوام به د سولې پروسه ټکنۍ کړي. هر چقدر که خشونت افزایش میافه، عقده‌ها بیشتر میشه، زخم‌ها بیشتر میشه و امکان دستیابی به صلح پایدار دشوارتر میشه و آمدن به دور میز مذاکرات هم دشوارتر. بنابراین خواهش مکرر ما از طرف این جنگ اعلام آتش بس بوده. بلور د یاد کمیسیون مسؤلین په هیواد کې د هدفي وژنو له زیاتوالي اندېښنه څرګندوي. دوی د ملکي وګړو او بشري حقونو کمیسیون کارکوونکو وژنه یو جنګي جنایت یادوي او په دې تړاو د جدي څېړنو غوښتنه کوي. خواستار پیگیری جدی همه حملات هدفمند بر افراد ملکی به شمول عالمان دین، کارمندان لویسارنولی، کارمندان رسانه ها و شخصیت های اجتماعی و فرهنگی و شناسایی عاملان این حملات است. لدی ټولو سره سره په کابل کې د بشري حقونو خپلوا کمیسیون د دوو وژل شویو کارکونکو کورنۍ حکومت د هیوادوالو په ځانګړي توګه د بشري حقونو کمیسیون کارکونکو امنیت په تأمین کې په ناغړې تورنوي او داسې پیښو عاملینو ته د سزا غوښتنه کوي. حکومت تقاضا داریم چې عاملین و مسببین این حادثه علمناک را که خوبترین اعضای خانواده های ما را از ما گرفت باید تحت پیگرد قرار بدهند. فاطمه یک بسیار عادی دختر بود، یک بسیار عام، هیچ هدف بر زندگی نداشت بغیر از که خوش باشه. حقوق بشر اگر درس خوانده بود یا کار میکرد یا برای زنها کار میکرد یا دیگه کار میکرد، او فقط قدم هایی بود که به خوشی برسانه. فاطمه خلیل او جاوید فولاد د بشری حقونو خپلوا کمیسیون دوه کارکونکو کې وچې او ورځ وړاندې دند ته د تلو پر محل د ماین چاودنې له عمله خپل ژوند له لاسه ورکړ. د بشری حقونو خپلوا کمیسیون وی تر دې د مدیات کمیسیون او غړي په کابل، غور او ننګرهار ولایتونو کې پنکه شوې ده. خو وړاندې لدی کورنیو چار وزارت ویلي وچې په دې تړاو د دوی څېړنې دوام لري. وسلوال طالبان د حکومت د حسن نیت څخه سو استفاده کوي. یاد څرګندونې اسویل کې د ملي اردو قومندان د سرتیرو د فراغت مراسمو کې وکړې. هغه د دې ترڅنګ د ملي اردو د سرتیرو وړتیا او ځواکمنۍ وستایله او ډاډ یې وړاندې کړ چې ډېر ژر به یې حقیقي مبارزه بریالی شي. نثار احمد احمدي په اړه نور حال وړاندې کوي. سرتیرو د فراغت مراسم چې د 215 متل کوی اردو په قرارګاه کې جوړ شوی و د کومندان نې ترڅنګ افسرانو، بریدملانو او سرتیرو پکښ ګډون کړی و. د سرتیرو فراغت په وینا کې کومندان کوهستاني وویل چې د اردو مورال ورځ تر بلې غښتلی کیږي او په مسلکي ډول د پیاوړي هوډ سره د هیواد ټولې سیمې تر خپل کنټرول لاندې لري. هغه وویل که څه هم د امریکا سره د وسلوالو طالبانو تر تړون وروسته جګړې زور اخیستی او د بهرنیانو ملاتړ هم ورسره نسته، خو بیا هم پر دښمن بریالي دي. کوهستانی د رسنیو سره خبرو کې د حکومت نرم دریز او حسنینیت سولې ته د رسیدلو په معنا وباله، نه د جګړې د ماتې. هغه وسلوال طالبان پړه وبلل چې د سیاسي مبارزې په هدف د افغانانو وژنې ته دوام ورکوي. خشونت کاهش نه یافته بلکې زیات شده. پیشتر ما گفتم که طالبا از حسن نیت دولت استفاده سو بردن. متاسفانه ما نمیخواهیم که ملامت شویم پیش جامعه جهانی و طالبا که آغازگر جنگ هستیم و یا مانع صلح هستیم،
ما این قربانی را قبول کردیم، هر روز تلفات بیتیم، اما با سعی صبر حوصله میکنیم که ببینیم تا پروسه صلح به کجا میرسه و تا به کی طالبا به این لجاجت و به این خشونت خود ادامه میتن. د یادونی برده چی د یاد کلی اردو څخه ورستی دوره کې د شپارس شزمونو په ګډون شپارس او شپږ دیش سرتیری پاره غسول چی ټولو د اردو په عمومي برخه کې درې میاشتنۍ تعلیم او تربیه ترلاسه کړې ده. دام گڑی د سیمی او هیوادونو ر هیوادونو څخه لند خبرونه. په پکتیا او پکتیکا کې شپږ تنه ماین خښون کې د خپل ماین ښکار شول. بګاش په ناوخته وسلوالو طالبانو غوښتل چې د بېګنا خلکو د وژلو په موخه د پکتیا ولایت د احمدخیلو ولسوالۍ اړوند د غونځي په سیمه کې د سړک په غاړه ماین ځای پر ځای کړي چې خپل ماین پرې چاودېدلی او څلور تنه پکې مړه شوي دي. همدارنګه د پکتیکا ولایت د خوشامن ولسوالۍ اړوند د لوی قلعې په سیمه کې وسلوالو طالبانو غوښتل دې ته ورته عمل ترسره کړي چې هلته هم دوه تنه ماین ښخوونکي وژل شوي دي او یو تن ټپي شوی. د روغتیا وزارت هیواد کې په تیرو څلیری ساعتونو کې د کرونا وایرس درې سوه اته څلوېښت مثبت پیښو د ثبت خبر ورکوي. د دې وزارت د معلوماتو له مخې افغانستان کې د کرونا ټولې مثبتې پیښې دوه دېرش زره او شپږ سوه دوه اویا تنو ته رسېدلې دي. روغتیا وزارت زیاتوي چې په تیرو څلیری ساعتونو کې د کرونا وایرس له امله یو زرو اته سوه درې دېرش کسان رغېدلي او اووه تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی. دا په داسې حال کې ده چې هیواد کې تر دې دمه نولس زره او یو سلو څلور شپېته کسان د کرونا وایرس څخه روغ شوي دي او اته سوه شپږ ویشت تنه یې مړه شوي دي. د جاپان سویل کې د سیلابونو له کبله دوه تنه مړه شوي دي او په لسګونه کسان له درکه شوي دي. چارواکي وایي د دې سیلابونو له کبله پنځه اویا زره کسان د خپلو کورونو پرېښودلو ته اړ شوي او خوندي سیمو ته لېږدول شوي دي. چارواکي زیاتوي لسګونه کسان په سیمه کې بند پاتې دي او تر دې دمه دیارلس کسان له درکه شوي دي. استرالیا کې د کرونا له یو سلو اته مثبت پیښو ثبت کېدلو وروسته د دې هیواد په میلبورن ښار کې د استوګنې نهه ودانۍ په بشپړه توګه تر قرنطین لاندې نیول شوي او په تګ راتګ باندې بندیزونه لګول شوي دي. د استرالیا د ویکتوریا ایالت چارواکي وایي دې ایالت کې درې زره کسان باید په جدي توګه تر قرنطین لاندې ونیول شي. نوموړی زیاتوي چې دغه کسان یوازې کولی شي چې د خوراکي توکو او درملو لاسته راوړلو لپاره له کوره بهر شي. ویکتوریا ایالت کې 509 مثبت پیښ ثبت شوي چې تر دې دمه 25 تنه رغېدلې دي. د نړیوال روغتیایي سازمان مشر تیدروس ازانوم وایي د کووید 19 ناروغۍ کلینیکي پړاو دواګانې باید ډېر ژر د تطبیق وړ شي. ازانوم زیاتوي نهه دېرش هیوادونو کې 5500 رضاکارانو باندې جوړ شوي دواګانې په مختلف پړاوونو کې ازمویل شوي چې د ده په وینا د دې دواګانو پایلې به راتلونکي دوه اونیو پورې معلومې شي. په همدې حال نړیوال روغتیایي سازمان د کووید 19 ناروغۍ د نوي پړاو د پیلېدو خبر ورکوي. دغه سازمان وایي نوی پړاو ډېر ژر خلک په دې ناروغۍ باندې اخته کوي او په لږه موده کې یې وژني. روغتیایي چارواکي وایي د کرونا دا نوی پړاو له ډي شپږ سوه څوارلس جی پروتین ګټه پورته کوي او د انسان حجرو باندې برید کوي، اما دا خبره نه ده ثابت شوې. بیا هم ښه راغلاست. نړیوال روغتیایي سازمان په کرونا وایرس د اخته شویو کسانو شمیر یولس میلیونو دوه سوه شل زره کسان ښودلی. د دې سازمان چارواکي وایي د کووید 19 ناروغۍ په اړه یو سل یو څلوېښت ډوله د واکسین پروژې پیل شوي چې ځینې یې مثبتې پایلې لري. په همدې حال کې دغه سازمان د رغېدونکو کسانو شمیر شپږ میلیونو دوه سوه درې زره کسان ښودلی او له خلکو یې غوښتي چې ګرز بندیز مراعت او په کورونو کې پاتې شي. نړۍ کې د کرونا وبا ورځ تر بلې مخ په زیاتېدو دی چې په ځانګړې توګه لاتین امریکا او سویل ختیځ اسیا کې د دې وبا خپرېدلو کې زیاتوالی راغلی. روغتیا نړیوال سازمان وایي په کووید 19 ناروغۍ باندې د اخته شویو کسانو شمیر له یولس میلیونو دوه سوه شل زرو څخه اوښتی او په دې ناروغۍ د مړو شویو کسانو شمیر نږدې 510 زره کسانو ته رسېدلی. امریکا کې په تیرو څلیری ساعتونو کې 350910 تنه په کووید 19 ناروغۍ اخته شوي، خو د دې ناروغۍ له امله څوک نه دي مړه شوي. برازیل کې ورځ تر بلې پیښې مخ په زیاتېدو دي. د هیواد کې په تیرو څلیری ساعتونو کې یو څلوېښت زره او نهه سوه اته اتیا تنه په کووید 19 ناروغۍ اخته شوي او د دې ناروغۍ له امله یو زرو دوه سوه څلور شپېته تنه مړه شوي دي. روسیه کې په تیرو څلیری ساعتونو کې شپږ زره او شپږ سوه دوه دېرش تنه اخته شوي او د دې ناروغۍ له کبله یو سلو اته شپېته تنه مړه شوي دي.
هندوستان کې هم پیخ مخ په زیاتی دودی د هیواد کې 1,604 تنه په کورونس ناروغۍ اخته شوي او د دې ناروغۍ له امله 428 تنه مړه شوي دي. بریتانیا کې 900 تنه اخته شوي او 116 تنه مړه شوي دي. هسپانیا کې پیخ مخ په زیاتی دودی د هیواد کې 422 تنه په دې ناروغۍ اخته شوي خو د دې ناروغۍ له امله څوک مړه شوي نه دي. پیرو کې 3,595 تنه په دې ناروغۍ اخته شوي او 111 تنه مړه شوي دي. چیلی کې په تیرو 24 ساعتونو کې 3,548 تنه په دې ناروغۍ اخته شوي او 111 تنه مړه شوي دي. مکسیکو کې په تیرو 24 ساعتونو کې 6,240 تنه اخته شوي او د دې ناروغۍ له امله 6,450 تنه مړه شوي دي. ایټالیا د اخته شویو کسانو شمېرې له مخې د نړۍ لسم هیواد دی. د هیواد کې 223 تنه په دې ناروغۍ اخته شوي او 15 تنه مړه شوي دي. د روغتیا نړیوال سازمان ریپورټ کې ویل شوي ټوله نړۍ کې شاوخوا 6,203,000 کسان چې په کورونس ناروغۍ اخته شوي و تر درملنې وروسته رغېدلي. همداراز دغه سازمان له خلکو غوښتي چې ګرځبندیز مراعت او په کورونو کې پاتې شي. د پکتیا روغتیایي مسؤلین وایي د هغو ناروغانو شمیر کم شوی چې په کرونا وایرسي ناروغۍ اخته دي. د دوی په وینا چې اوس یوازې هغه ناروغان د درملنې په موخه بستره وي چې د یادې ناروغۍ له امله یې ژوند په خطر کې وي. بلخوا په کوویډ-19 ناروغۍ د اخته کسانو درملنې په موخه په ځانګړي شوي مرکز کې ناروغانو ته د اکسیجن کموالی لویه ستونزه ګڼل کیږي. حبیبالله سراب او نور حال. پکتیا د هیواد له هغو ولایتونو ګڼل کیږي چې د کورونا وایروسي ناروغۍ پیښې پکې زیاتې ثبت شوې. خو اوس د دې ولایت د روغتیا ریاست مسؤلین وایي په کوویډ-19 ناروغۍ د اخته کسانو په شمیر کې 2 برابره کموالی راغلی دی. د مسؤلینو په خبره چې د کورونا ناروغانو د درملنې په موخه په ځانګړي شوي روغتیایي مرکز کې اوس یوازې هغه ناروغان بستروي کوم چې ژوند یې په خطر کې وي او اکسیجن ته اړتیا ولري. اوس لکه مثلا په پښتو بیستو معاینات به چې موږ په یو هغه کې ورکړل نو په هغو کې به تقریبا تر شلو پورې مثبت راتلل. اوس داسې شوي دي چې اوس 2 مثبت په همدومره کې راغلي دي، نو دې نه معلومیږي چې واقعیت پخوا په نسبت باندې کم شوي دي. بلخوا په یاد وایروسي ناروغي اخته کسان او ناروغ لرونکي روغتون کې لشته امکانات او د روغتیا پالانو له چلند خوښتي خود اکسیجن کمواله بیا لوی ستونزه بولي. بس دې څومره خوښ شوې چې دې د پارم خدمت د موږ مو خدمت ته دا دې وطن خلک دې ځای رسم. اکسیجن مریضان ته نه بیا ډېر تکلیف ورته پېښي. باید اکسیجن چې بس کې انته درته اکسیجن باید لږ زیات ورسیږي چې د مریضان هغه دې سپینګیری دي او اکسیجن لري سي اکسیجن دې کمبت راځي. د پکتیا ولایت له روغتیا ریاست سره تر دې دمه په کوویډ-19 داخته کسانو شمیر تر 1,200 پورې رسیږي او ورسره د ثبت شویو مړو شمیر 26 کسان ښودل شوی، خو د مړینې غیر رسمي شمیرې بیا تر 200 پورته دي. د خبرونو په لړ کې د چاپیریال ساتنې ملي ادارې خبرداری ورکوي چې د هوا او چاپیریال ککړونکو سره به قانوني چلند وشي. ولسمشر غنی د ننګرهار د بیلابیلو اقشارو استازو سره د ویډیو کانفرنس لارې خبرې وکړې. د ولسمشرۍ ماڼۍ په خبر پاڼه کې راغلی د ولسمشر د ننګرهار والی هڅو په ځانګړي توګه د فساد او خلکو په منځ کې د باور فضا څخه قدردانی وکړه او وی ویل چې د ننګرهار په ادارو کې د اصلاحاتو دوام او تقویت مهم دی. اعلامیه زیاتوي ولسمشر د پروسو د اسانولو په موخه د برېښنایي تذکرو پر ویش ټینګار وکړ او وی ویل د ساساکي له لورې د ننګرهار د پراختیایي پلان چمتو شوی او د دوی نږدې ټولې غوښتنې او وړاندیزونه په دې پلان کې شامل دي. اعلامیه د ولسمشر له قوله زیاته کړې په ګمرکونو کې اساسي بدلونونه راتلونکي دي. د لومړي ځل لپاره به په ټولو ګمرکونو کې کمرې ولګول شي. په تورخم بندر کې 45 میلیون ډالر پانګونه کیږي او له پاکستان سره به د ترانزیت په برخه کې شته ستونزې حل او له دې سره به د ننګرهار وضعیت بدل شي.
پکتیا کې معلولین شکایت کوي چې پر وخت ورته امتیازات نه ورکول کیږي. پکتیا کې د معلولینو، معیوبینو او د ملکي او نظامی شهیدانو کورنۍ وایي له څو کلونو راهیسې خپل کرنی امتیازات نه دي ترلاسه کړي. دوی زیاتوي چې د شهیدانو او معلولینو چارو امریت مسؤلین یې پیسې په یوه او بله بهانه ځنډوي، خو د شهیدانو چارو امریت بیا وایي په دې برخه کې ستونزې حل کړي او معلولینو او شهیدانو کورنیو ته امتیازات له ځنډ او خنډ پرته ورکول کیږي. نورحال د حبیب الله سراب په رپورټ کې. هیواد کې د روانې جګړې له امله هر کال زرګونه ملکیان او نظامیان ژوند بایلي او یا د بدن ځینې غړي له لاسه ورکوي، خو د دولت لخوا ورکول کیدونکي امتیازات هم په سم ډول نشي ترلاسه کولی. پکتیا کې معلول او د شهیدانو کورنیو غړي د یاد شکایت سربیره د ګڼو خیالي کتابچو د شتون ادعا هم کوي. دوی په دې برخه کې د اړوندو ادارو د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. دا دوی میاشتې کېږي چې هر سوی نن والا کېږي، سبا والا کېږي، هغه ته چې روس هغه چې په نمبر نمبر دی اوس روغ اوس بیا یې چې هره نه دی والا مخکې خو دا ورور جوړ نه دی. ما دا رای سات ټول دېره شپه نه جوړ شوه، کتابچې نه چالی دي، په دې کې شخصي مړ دي، هغو ته یې جوړي. مګر مشکل دا دی چې دولت له خوا نه موږ ته صحیح ماشینه نه والا کېږي، پیسې نه والا کېږي او موږ سره باید نور داسې کومکونه شوي وای. موږ د دولت نه دا خواهش ده چې موږ ته باید خپل وخت باندې خپل ماشینه راکړی شي. د پکتیا د شهیدانو او معلولینو چارو امیریت مسؤلین د خیالي کتابچو او د دوی د امتیازاتو د ځنډ خبره نه مني او وایي د پیسو ورکړې پروسه بایومیټریک شوي او هغه ستونزې چې پخوا موجودې وي تر ډیره هوارې شوي دي. تاسې نه نږدې وڅارلو چې دیارلس سوه نفرو لپاره موږ پریپیډ کارډ تر اوسه پورې توضیح کړی دی. دا ډېر ښه سیستم دی، په دې سیستم کولی شي معلولینو ډېر هغه شي څه نومېږي هغه ستونزې هوارې شي. یو یې لومړی هغه دی چې په حقوق مخکې په یو کال کې ورکول کېدل، اوس په کال کې دوه ځله دوی ته حقوق ورکول. د معلوماتو له مخې تر دې دمه د پکتیا د شهیدانو او معلولینو چارو له امریت سره 2500 معلولین، معیوبین او ملکي او نظامی شهیدان ثبت دي چې په هرو شپږو میاشتو کې ورته د بانک له لارې امتیازات ورکول کیږي. افغان حکومت هڅه کوي چې د روڼتیا سازمان کې د غړیتوب ځنډ پای ته ورسوي. پاړې رپورټ لرو خوسام. د قانون او پټرولیم وزارت وایي افغان حکومت هڅه کوي چې د استخراجي شنیو روڼتیا سازمان کې د افغانستان د غړیتوب ځنډ پای ته ورسوي. حکومت په دې برخه کې د پام وړ ګامونه پورته کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د استخراجي صنایعو د روڼتیا نوښت وڅلوېښتمه څو اړخیزه ناسته د شنبې په ورځ ترسره شوه. جزئیات په رپورټ کې. د استخراجي صنایعو روڼتیا سازمان او نوښت کې د افغانستان غړیتوب له 2010 تر 2019 کلونو وځنډول شو، خو اوس د استخراجي صنایعو روڼتیا نوښت په وڅلوېښتمه څو اړخیزه ناسته کې د افغانستان د کانونو پټرولیم وزارت سرپرست وایي په دې سازمان کې د افغانستان بیرته غړیتوب په موخه کوټلي ګامونه پورته شوي او اوس هم هڅې روانې دي. بهبود حکومتداري گروپ چند جانبه از قبیل ترتیب و تطبیق لوای وظایف اصلاح شده، استراتژی ارتباطات، گزارش ششم ابتکار شفافیت صنایع استخراجی، گزارش سال 2019 میلادی، مکانیزم حل منازعات، پروسیجر استاندارد عملیاتی و همچنان منظوری طرز العمل‌های انتخاباتی سکتور خصوصی و جامعه مدنی از جمله پیشرفت‌های چشمگیری بوده که برای رفع تعلیق عضویت افغانستان ضروری پنداشته میشوند. هغه زیاته کړه د کانونو پټرولیم وزارت د استخراجي صنایعو د روڼتیا ابتکار سازمان سره هر ډول همکاري ته چمتو دی. د شفافیت او حساب ورکولو په موخه له ټولو شکیلو اړخونو سره لازمه همکاري کوو تر څو د یاد نوښت په سازمان کې د افغانستان غړیتوب بیرته ترلاسه کړو او د قانونو په سکتور کې واضح حرکت، سرعت او شفافیت تامین کړو. په همدې حال کې د روڼتیا نوښت نړیوال سازمان مسؤلین وایي افغانستان او نړۍ د کرونا ویروس خوریدو له امله ګڼ زیانونه لیدلي او دا وضعیت همداشان دوام لري. زما په اند افغانستان د استخراجي صنایعو روڼتیا نوښت په برخه کې اولین هیواد دی چې ځینې معیارونه پلي کوي او د روان کال اپریل میاشتې په لومړیو کې له اوږدې لارې څو اړخیزه ناسته جوړه کړې وه.
د استخراجی صنایعو د شفافیت نوښت یو نړیوال معیاري سازمان دی چې د ټولو هیوادونو د قانونو، ګازو او نفتو په برخه کې د رومتیا ډاډ ورکوي. خو دوه کاله وړاندې افغانستان د ځینو معیارونو په نه پوره کولو سره په دې سازمان کې غړیتوب له لاسه ورکړ. د هوا ککړتیا او د چاپیریال ساتنې په اړه هم رپورټونه لرو. د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلین د لوړپوړو ودانیو او استوګنې خارګوټو له مالکینو څخه غواړي چې د ژمي رارسېدو وړاندې د خپلو کورونو په ګرمولو کې د ډبرو سکرو پر ځای له ګازو او تیلو څخه ګټه پورته کړي. د یادې ادارې مسؤلین همداشان وایي چې له سرغړوونکو سره به قانوني چلند وشي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې نن په یوه خبري ناسته کې اعلان وکړ سږکال ژمی به د کرونا ویروس او هوا ککړتیا به ناورین زیږوونکی وي. د دې ادارې مشر وایي د کابل ښار په ټولو ښارګوټو او لړپوړو ودانیو کې د ډبرو سکرو سوځول د هوا ککړتیا تر ټولو لویه منبع ده. هغه د ټولو ښارګوټو او لړپوړو ودانیو مالکینو څخه غواړي چې د ژمي له رارسېدو وړاندې د خپلو سون توکو او مرکز ګرمیو سیستم اصلاح کړي. الا اخر مای عقرب سال جاری سیستم تسخین یعنی سیستم مرکز ګرمی و مواد سوختی خیش را از زغال سنگ به گاز مایع و یا تیل تبدیل کنند. در غیر آن حق شکایت را ندارند. در صورت عدم اصلاح و تغییر سیستم تسخین، هیئت بخش نظارت و تفتیش اداره ملی حفاظت محیط زیست با متخلفین برخورد جدی و قانونی کرده و به هیچ صورت اجازه فعالیت به بخش مرکزگرمی این شرک ها و بلندمنزل ها داده نمی شود. په همدې حال کې د نورم او ستاندر ادارې مسلکي مرستیال وای یا د اداره د چاپیریال ساتنې ادارې سره په ګډه هڅه کوي څو د هیواد په بندرونو او د تیلو پمپونو کې د کیفیت کنټرول په موخه یو ځای کار وکړي. تعهد مایی است که تا ماه عقرب تمامی تانک های تیل دوباره کنټرول میشه، نظارت میشه و تیم نظارتی که متشکل از اداره ملی استاندارد، وزارت محترم داخله، شاروالی کابل، اداره محترم محیط زیست و ادارات دخیل د او کمیسیون وجود داره، عضویت دارن. پروسه نظارت از بازار شروع شده. بلور د نفت او گاز اداره مرستیال وای راتلون که جمعه د گاز و ویشت پا موخ پورا چمتواله لری. ما در قسمت توزیع گاز مایع در هماهنگی با سکتور خصوصی نهضت ریاست مواد نفتی کوشش میکنه. د چاپیریال ساتنې ادارې د مسؤلینو په وینا د کرونا ویروس له امله له لګېدلې ګرز بندیز وروسته د کابل ښار په هوا کې د پام وړ پاکوالی راغلی دی. خو د غبرګولي میاشتې وروسته د پلازمینې هوا مخ په ککړېدو ده چې د ژمي تر رارسېدو به دا رقم څو برابره شي. هلمند کې وحشي ژوي او مرغان په بیرحمانه توګه ښکار کیږي. د هلمند د چاپیریال ساتنې مسؤلین وایي د ولسمشر د حکم سره سم د 15 قانون لپاره هر ډول وحشي ژوو او مرغانو پر ښکار بندیز لګېدلی چې دوی به اوس دې چارې ته په جدیت سره پام کوي. نورحال د عبدالرحیم مطمئن په رپورټ کې. ولسمشر محمد اشرف غنی د یو حکم له مخې پر ښکار 15 کلن بندیز ولګاوه. د هلمند په ځنګلونو او د سیند تر غاړه ډول ډول مرغان کښېني خو خوندي نه دي، د خلکو لخوا ښکار پر کیږي. دغه ستونزو د مرغیو نسلونه بیخي کم او نږدې ورک کړي دي. هلمند کې د چاپیریال ساتنې رئیس وایي ټولې امنیتي ادارو ته رسمي مکتوبونه لیږلي دي څو د مرغانو او وحشي حیواناتو پر ښکار بندیز په جدیت سره تعقیب کړي. لشکرګاه ښار او ځینو اړوند ولسوالیو کې اوس هم د مرغانو ښکار کیږي. دلته نوي مرغان د نورو هیوادو څخه راځي چې ماجر مرغان موږ ورته وایي. نو دلته د استراحت لپاره څه مودې لپاره اوسیږي، خو متاسفانه چې زموږ وضعیت او زموږ د خلکو رویه د دوی سره دا دې ته دوی نه پرېږدي چې دوی دلته پاتې شي. د هلمند اوسیدونکي وایي د سیند پر غاړه زاڼې او نور ډول ډول مرغان د اوبو چښلو لپاره راکښته کیږي، خو په لرې پرتو سیمو او ولسوالیو کې دغه حیوانات ښکاریانو لخوا ویشتل کیږي. وایي که یې مخنیوي ته جدي پام وسي نو دغه ولایت به مرغان خپل کور وګڼي. خو نسل یې ختمیږي، اوس لا ختم دی چې ډېر حیوانات شته چې اوس مقصد نسلونه نشته، هېڅ شی یوه دانه نه پیدا کیږي. مقصد باید دغه سی بند سي. نو د ښکار داسې دی، خو ځنګل دی، ډېر مرغان دا شان استګر سره د ښکار کې
دنس مانان رضوانان را دچمونو بدونی د هلمند چپیرال ساتنی مسولین وای دوی د کیپ معلومات لري چې د هلمند پنوزات او واشیر کی د غروب سونه بزی شرمشان گیدړی او پنګاسته دغه راس په دی شو کی سویان چرګان زرکی همسته د هلمند سندغاړه بیا د مسافر زانو نور غټم رغانو لکه کی تر خانه شینه کوربوی د نن شپې پښتو خبرې ټولګه مو هم دومره وه. ستاسو له خپلو تخنیکي همکارانو څخه نړۍ مننه. تر بیا مو پاک حلامل ښه شپه ولرئ. Afghan government. Ashraf.